اسرافیل له شپېلۍ ورکړه چې قیامت شي چې مې مور خر یو ماښام ته ویر غوغا کوي واړه وروڼه درستخان ته مې ژړا کوي دغه وخت کې اسرائیل آواز ورکړه چې مونږ بوځلې د جنت خوږو میوله ډک نیرونه د شرابو اوبو له تا خو ویلې دي چې خورې به در کومه خورې خپ خې د خوست خېټه مې مړه که د اختر غونته ښایسته راته روژه که د اختره په ورځ به خو همدغسې مرمه د اختره په ورځ به لوښي خرڅومه د اختره په ورځ به خو خیرات ټولومه اختر چاله دی او څله دی او څنګه د اختر په ورځ پیزار ته مې زړه کېږي د اختر په ورځ مې ښې کپړې خوښېږي لویه خدایه یو وړه خورکه لرم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. قدرمندو کتونکو میا ایاز احمد ما د میا ټي وي د یو بل نوي پروګرام سره ستاسو په درانه خدمت کې جان صاحب د میا ټي وي په خپرونه کې ته هرکلی وایم ډېره زیاته مننه کوم میا صاحب ستاسو د مینې چې هغه مې دلته محبوب جان صاحب دا راته ووایه زمونږ د میا ټي وي کتونکي چې کله مونږ کینو پروګرام ریکارډ کوو نو د مینوالو انتهایی ډېره زیاته تنده چې شاعر به مونږ دپاره څه راوړي نو د میا ټي وي کتونکو د به کوم شعرونه ډالۍ کړي څه شعرونه به درته ووایم ارشاد چې راځه چې یو بل له په سر باندې ډیوې بلې کړو په یو بل مړه شو محبت باندې تیارې بلې کړو او چې دا روټۍ پخه کو دومره خشاک کور کې نشته چې دا روټۍ پخه کو دومره خشاک کور کې نشته څوک مونږ د خپلو خېټو له جامې بلې کړو چې دا روټۍ پخه کو دومره خشاک کور کې نشته څوک مونږ د خپلو خېټو له جامې بلې کړو کپن که ګران دی مونږه څوک اندوان جوړ شو سو کپن که ګران دی مونږه څوک اندوان جوړ شو سو مونږ په خپل مړي پسې خپلې دروازې بلې کړو کپن که ګران دی مونږه څوک اندوان جوړ شو سو مونږ په خپل مړي پسې خپلې دروازې بلې کړو په جوماتونو ادرو کې بم مه خلاصوه مونږ به په خپلو جنازو کې جنازې بلې کړو مننه په جوماتونو ادرو کې مې به مخ خلاصوه مونږ به په خپلو جنازو کې جنازې بلې کړو محبوبه ته که چېرې مړ شو نو دا یاد وساته شمې به دروړو تاله به خازې بلې کړو مننه محبوبه ته که چېرې مړ شو نو دا یاد وساته شمې به دروړو تاله به خازې بلې کړو هسې خوښ مې وي دا ستا غونته سړي دا ستا غونته سړي چې په خوی حسلت په شان وي ازمري هسې خوښ مې وي دا ستا غونته سړي چې په خوی حسلت په شان وي ازمري دا سوالګري چې په ښار کې خیرات غواړي ډېر وایي ماف که ډېر مو لیدل سخي دا سوالګري چې په ښار کې خیرات غواړي ډېر وایي ماف که ډېر مې ولیدل سخي او تا د کونډو مال له خېټه کې اچولې تا به هېڅ چېر خدای چېرته هم نه بخي تا مننه تا د کونډو مال د خېټه کې اچولې تا به هېڅ چېر خدای چېرته هم نه بخي او خدای خبر چې مونږ په دوی ولې بد لګو مونږ نیولې دي مخونه خیراتې مننه خدای خبر چې مونږ په دوی ولې بد لګو مونږ نیولې دي مخونه خیراتې لکه زرکه چې محبوبه خوله کې ورشي رقیبان ستاسو کوڅه کې لکه سپي چې قسمت داسې رانیولی یم بدبخته لکه څوک چې باچا وغورځي له تخته قسمت داسې رانیولی یم بدبخته لکه څوک چې باچا وغورځي له تخته او مونږ ته سمې سمې وایه سمې اورو مونږ ته بدې بدې مه وایه نیکبخته مونږ ته سمې سمې وایه سمې اورو مونږ ته بدې بدې مه وایه نیکبخته چې په سکول کې به خطا شم په سبق کې نو استاد به راته ونیوله لخته مننه مهرباني چې په سکول کې به خطا شم په سبق کې نو استاد به راته ونیوله لخته مور مې خپلې جامې خرڅې کړې ډوډۍ له او په ما یې چرې تېره نه کړه سخته مور مې خپلې جامې خرڅې کړې ډوډۍ له او په ما یې چرې تېره نه کړه سخته مونږ په تیږه باندې سر کېدو وده شو تا له خوب به کله درشي وې بالښته مننه مونږ په تیږه باندې سر کېدو وده شو تا له خوب به کله درشي بې بالښته سیب خو خپل بیگ خپل دفتر ته لاس کې نه وړي مونږ درېیم چت ته په لږو ولو خښته سیب خو مننه مهرباني سیب خو خپل بیگ خپل دفتر ته لاس کې نه وړي مونږ درېیم چت ته په لږو ولو خښته په محبوب باندې تودې سړې شوې تېرې ته خو راغلې خو بیخي راغلې ناوخته تودې سړې شوې تېرې ته خو راغلې خو بیخي راغلې ناوخته نظم به درته ووایم چې داسې
ډېر څو خبرې مې په زړه دي داسې ډېرې څو خبرې مې په زړه دي که بیان یې کم نو څنګ به درته ښکاري هسې نه چې غریبۍ پورې مې خاندې هسې نه چې بیا ملنډې راپسې کې خو ارمان د دې خبرې چې دیاړي غواړم نو ښکارمه ماشوم که زه سوال کوم نو خلک راپورې خاندي د بدبختې ورځې سوچ وي بالغ شوی زه ماشوم یم خو احساس رانه لوی شوی د بدبختې ورځې سوچ مې بالغ شوی زه ماشوم یم خو احساس رانه لوی شوی بې له تا نه مې اسره په جهان نشته د روژې د ماښامي به درته څه ویم د ملا د خولې ځان راته قیامت شي چې د خلکو درڅخان د توغام ډک وي او زما په درڅخان صرف اوبه وي خلک دعا کوي او بیا زه ځان ته خیرې کوم که روژه څوک دې ته وایي نو قیامت دی اسرافیل له شپېلې ورکه چې قیامت شي چې مې مور خر یو ماښام ته ویر غوغا کوي واړه وروڼه درڅخان ته مې ژړا کوي دغه وخت کې اسرائیل آواز ورکړ چې مونږ بوځلي د جنت خوږو میوله ډک نیرونه د شرابو اوبو تا خو ویلې دي چې خورې به در کومه خورې خپ خې د خوست خېټه مې مړه که د اختر غونته ښایسته راته روژه که د اختره په ورځ به خو همدغسې مرمه د اختره په ورځ به لوښي خرڅومه د اختره په ورځ به خو هم خیرات ټولومه اختر چاله دی او څله دی او څنګه د اختر په ورځ پیزار ته مې زړه کېږي د اختر په ورځ مې ښې کپړې خوښېږي لویه خدایه یو وړه خورکه لرمه د هغې هم هر اختر کې لوی ارمان وي چې ګوډۍ وي او بنګړې وي ماشومان وي ښې والۍ وي او نتکۍ وي او پیزوان وي د اختر دغه ورځ به کله راشي چې مندر ګرجا جومات رانه رضا شي چې خرڅه وي د دې خلکو دا زما شي وړه خور به په زانګو کې زانګومه د میلې نه به سوزونه خم راوړمه کاشکه دغسې محبوبه خر ماښام وي روژه ماته درڅخان خړې ارتوغام وي د اختر نه به مې بیا کله ګیلې وي بې نیسم که سل کاله روژې وي قدرمندو کتونکو په سوچ کې تللی وم او د دې ماشوم هغه خیالات داسې ځای ته بوتلی وم چې والله هغه د هغه هم رانه یېره شوه سلسله خو دا و زمونږ سره د ذل ثوابۍ محبوب جان صاحب چې ډېر په کم عمرۍ کې ډېر لوړ مقام په خیبر پښتونخوا کې موندلی دی انشاءالله د ده دپاره به موږ هم دعا ګویو تاسو هم کوآپریشن ورسره کوئ چې داسې خلکو له حوصله ورکوي دا پروګرام هم په دې ځای باندې پای ته ورسېدو محبوب جان صاحب ستا یو نړۍ مننه کومه چې میا ټي وي له دې وخت ورکړو په دې دومره لنډ تنګ وخت کې دې راله مننه ستاسو هم کومه خاص کره خبره دا ده چې پښتو ادب له مونږه کار نه کوو پښتو ادب له تاسو کار کوئ مونږ شعر لیکو تاسو پښتنو ته رسوئ نو مننه د ستاسو کوم ډیره زیاته مننه قدرمندو کتونکو دا ورکوټی محبوب جان چې تاسو یې خبرې مو واورېدې غزل او نظمونه مو واورېدل تر هغه دمه ما میا ایاز احمد له اجازت راکوي چې چېرته مې ښاد آباد او بریالي اوسئ